بسم الله الرحمن الرحیم. نننی درس کې به موږ تاسو ته د مفهوم تعریف کو او بیا به تاسو ته د مفهوم اقسام بیان کو او بیا به هغه پسې اجرا کو. نو مفهوم په اصطلاح د مناطقو کې چاته وي؟ مفهوم په اصطلاح د مناطقو کې دی ته وي چې هر هغه شی چې هغه مستفاد وي د لفظ نه په اعتبار د فهم سره، نو دغه له مفهوم ویل شي، نه په اعتبار د قص او دلالت سره. صحیح شو؟ که په اعتبار د قص سره شي نو بیا ورته معنی وي، او که په اعتبار د دلالت سره شي بیا ورته مدلول وي. مفهوم په دوه قسمه دی، یو ته کلی وي او بل ته جزئی وي. وجه سر پکې دارا چې مفهوم دا بر دوه خالونه خالی بني ګورو با نفس تصور عقود شرکت نه، عقود شرکت غیر نه به مانع وي یا به نه. صحیح شو؟ که مانع وو نو دې ته ویل شي جزئی. صحیح شو؟ او که مانع نه نو دغه ته ویل شي کلی ورته وي. پوه به شوي که پوه پې نه شوي. بیا لاندې یو قاعده یاد کړئ، قاعده چې هر عام تحته الاخص دا کلی اضافي، او هر اخص تحت العام دا جزئی اضافي. صحیح شو؟ اوس ترکیب موږ کوو، ترکیب ته وګورئ. انسان ترکیب به څنګه کوو؟ علم تصور، تصور قسم اول، تصور بسيط بدیهی ضروری. مفرد قسمی، مفرد قسمی ثانی، مفرد قسمی ثانی. اسم کلی متواتی، اسم کلی متواتی. مفهوم کلی حقیقی، کلی اضافی، جزء اضافی. پوی بشو که پوی پی نشو ایوش بل تا اگوری. اسم علم تصور قسمی اول، تصور بدیهی ضروری. مفرد قسمی ثانی، مفرد قسمی ثانی. اسم منقول اصطلاحی. مفهوم کلی حقیقی، کلی اضافی، جزء اضافی. صحیح شو؟ په دې باندې ورسېدي که په نه رسېدي دغه شان د نورو پسې ځان لسه کوي هغه